بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، الب خان شیرپور ستاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو، دا کم خاندان چې زما په څنګ کې موجود دی، د دوی ما مخکې ویډیو کړې وه، او دا د ترونو نه او د پلار نه، دا لوریانې د پلار نه ویزاره دي. ګوره، خو چېرې دا وایي چې زه ترې نه یم نو بیا هم صحیح ده، خو دا وایي چې زه ترې نه یم، خو ټول خاندان چې کوم دی دا شهادت ورکوي چې موږ پلار هم تنګوي او موږ ترونه هم تنګوي. دوی مقدمې هم کوي، یو یک رور دی، یوه خور د دوی بله ده، دې ځای کې په دې ویډیو کې نشته دی. دا مور دومره وخلې شوې ده چې په دې باندې دا سترغلي چې کوم دی دا بالکل پړسېدلي دی، دغه مخ نه یې ټانکه وتلې ده، او بیا دا پالچ خو هم وخلې ده. نو موږ به د دې سره خبرې اترې کوو چې اوسه پورې څه پیشرفته شو، ځکه چې په دې کې موږ یو ویډیو خو هم کړې ده. جی اوسه پورې چې دی زموږ د ظالمان زما د پلار او زما د ترګان ښه آزاد ګرځي، ښه دغه ګرځي، کلیام ګرځي. دا د کوم ځای قانون او د کوم ځای انصاف دی پته نشته چې دوی له پیسې ورکړي دي، قانون والا والا پیسې ورکړي که څنګه چې دوی داسې خاموش ناست دي. دوی اوسه پورې دوی ګیر نقل ښه آزاد ګرځي دی، او هر یو کس به دا وایي که نه چې د دې د لوریانو کې څه چل دی ځکه یې وهلي دي، یا د دې د مور کې داسې څه خاص خوبي وي ځکه دوی وهلي شوي دي چې دوی ګیر شي. موږ ورته ښه مخامخ ودرېږو، ښه دی زموږ تپوس دی یو کې چې دوی ولې والې شوي دي او د دې څه اصل وجه یې څه وه چې دوی والې شوي دي. خلکه به انسان د هر چا دغه کې به راځي چې دوی والې شوي دي، بښنه وي یا څه یا څه خو به راځي. دوی دې زموږ په مخامخ موږ ته د ښه مخامخ ودرئ او ودې وایي، او اصل وجه د دې دا ده چې موږ والې شوي یو. دوی د کوټیوال نه تر غټه اوسه پورې موږ په والو ټکولو کې راغټ شو، تر دې حده پورې چې موږ به پلار والو موږ به غږ ونه کړو. د پردو دي کې څه دغه چې زما ترګان راځي یا زما د تره بچي راځي، ترور زامنو په پیغلې جینۍ د کپړې شلی، نو دا څه دغه خبر نه ده. مونږ بس نور برداشت نشو کولی. که دې تپوس کوي زموږ مخامخ د دې نه تپوس وکړلی شي چې بیا زموږ څه ګناه وي چې څه دغه زموږ وي موږ له دې راکړی شي. تاسو څنګه یې وهلې وې؟ دا مور یې خو د سمه پړسولې ده. دا د شپې 11 بجې وي چې دی راغل، د اختر شپه وه. دوی ټول راغل 14 کسانو، زما تره زامنو، د ترګان مې وو ورسره، زما پلار وو ورسره، زما ورسره تروریانې وې، زما ترور هم پکې وال کړي دي زیدي، او زما جب زه یې وخلې او زما میم وخلې ده ټول، او زما پوزه ماته، زما د امي د لاس دا ګوتې ماتې دي، او د دې سټي سکین دغه راغل، د سرونه سر رګونه بالکل بند دي، د دې ایکسرې وغیره هر سره پورټونه راغل، او مونږ هغه دغه ته سیف ورسین کړل. هغوی وایي چې د دې دغه حالات خراب دی او زه پې مونږ کاروایي کوو. نو دا څنګه دغه دي اوسه پورې ګیر نه دي. مورې وجه څه ده چې تاسو وخي داسې څه بدوم کړي دي؟ روډه ما ته د دې وجې هغوی ما غلطي کړې، ما داسې څه غلطي کړې عموما واده شم، بیا د اصغر ظلمونو، بیا مې د لیبر ظلمونو، بیا مې د خوندو د دې ما ته د وجې غوښتي. زه خو په عزت کې ټول عمر ژوند تېر کړی، زما په خوله هم څوک نه وي، زما په سترګو هم څوک نه وي شوي. ما په خپل مالک کې داسې وخت تېر کړی، یو بچی وخت تېر کړی دی. دوی زما مالک ته بوځي. تاسو چېرته در په در ګرځئ؟ موږ اوس رور کړی مې وي، زما رور دی، موږ له خوراک راکویستی ده، خو زما بیماري زما ډاکټر زه دونه یې غواړم چې ډاکټر کې بوتلم راوستم، ډراپونه یې ما څخه جوړ هسپتال کې داخله کړم، یو نه بل نه پیسې زما رور راغشي. دا کېنوه دلته کې دا بالکل ودرېدی نشي. دا دې وخت کې چې کومه ده نو دا مخ یې بالکل کنډم دی، او دا دوی چې په کوم انداز کې دفتر ته راوستله نو دلته یو اعتماد دی به دې ځای ته راغلي دي. را دې خوښه لږ دغه ستاسو نوم دی؟ جی زما نامه مزمل ده. مزمله، لکه دې وخت کې خو په دې مور باندې پیسې خرچه هم ته کېږه؟ او جی دې وخت کې زه په خپله مور باندې خرچه کوم جی. 40,000 روپۍ مونږ قرض راواغستې جی، اسپتال ته هم بوتله، سټي سکین هم ولو کې نور هم دغه ورکړو، دا خور مې بوتلې وه جی، دې باندې هم د علاج ملاج هم ولکو، د دې پوزه ماته ده جی، او داسې هلته نوخار دغه ته ځو، سنټر جیل ته ځو جی، بیخي بس خرچه مو ګډوډه شوې جی. اوس چې راتلو په 1500 باندې د رشکه والا ونیولو. او جی مونږ چې ویډیو کړی وه چې اساس امداد کړو، او جی مونږ سره امداد کړو، یو بی راله 15,000 رالیږلې وې، او بل روژان راله 1,000 روپۍ رالیږلې وې. چارې ښه کور ودان، الله دې ورسره ډېر ډېر ښه وکړي. صحیح. خو خلک خو د رنګ رنګ کالونه کوي، خویندې دي که نه، داسې هم کېږي، خو څومره ضرورت دی سر د امداد دې وخت کې؟ لکه دې وخت کې جی مونږ تقریبا 3.5 لک روپۍ قرضداره شو جی، 3.5 لک روپۍ قرضدار شو. لالا باقي دې ته جوړ شوی امکان چې په ځان باندې پټرول واړو ما د عدالت مخې ته، ځکه دوی مونږ ته انصاف نه راکوي جی. 14مه ورځ دوی لا تر اوسه پورې نیولې شوي نه دي. وایي سبا اخر منې 12 تاریخ ته BBA کې دا BBA به د دوی کینسل کېږي جی،
او څلور کسان وي دي بي بي اے کړی څلور نه دا کمو څلورو چې نه کړه دا ولې نه نیول شوي لاله ډاکټري ریپورټ څنګه دی لکه دا خو ګریوس کیس دی سخت جوبل دی که نه نو چې ډاکټري څه وایي وکیل څه وایي ستاسو وکیل ته مونږ جي ورغلي یو هغې وایي سبا وایي بار وکیل خو ته زموږ د طرف نه و که نه وکیل واو جی وکیل میلاو شوی ستا طرف نه بالکل مونږ ته وکیل میلاو شوی دی ډاکټري ریپورټ هم راغلی دی هر څه راغلي هغه به سبا مونږ خیر وړو عدالت ته سبا به هغوی هم راځي بي بي اے به هغه کوي که نه خپل ضمانت به پیش کوي او مونږ به تر هغې سره تر اوسه پورې روغه موغه نه ده کړې او جی او څه جرګې هم د باندې نه راکړي نه جی جرګې نه کړ یو بل ته وایي چې مونږ ته بار نه اطلاع راځي بقایا مې دی کې مې احمد شتره دی او بل تره مې دی که نه هغه زامنو ته وایي خپلو ته چې په غونډه کسانو باندې ونیسئ وي وخی پیش وئ او د بوسو لوګی ورته وکړئ جی مونږ څه دولم ظلم خو نه دی کړی جی څه دومره ظلم هم نه دی کړی ښه ګرانو کتونکو کاشف به ستاسو ډېره زیاته مننه کوم دوی ته مونږ وکیل ورکړی دی خو هغوی بي بي اے کړی دی نو بي بي اے کې چې کوم دی په 302 کې بي بي اے کېږي بالکل به آزاد ګرځي د دې رور غریبۍ ته څنګه ګورئ تاسو چې پکې دومره راغلی دې وخت کې حالات څه ویني بس زه دا کم حالات چې زموږ د پلار د لاسه دی بیا زموږ د ترونو د لاسه دی زه ورته یم چې دا زموږ په باره کې لږ سوچ نه کول زموږ فیوچر باره کې د لږ سوچ نه کول چې کم دی باندې به کم حالات تېرېږي موږ خو تور سر یو د یو بل په کور خو نه کېږي کله یو خوا ځو کله بل خوا ځو زموږ کم حالت د دې حالت ذمهواري زما د پلار د زما د ترونو بچو او ترور بچو مې ده تعلیم هم نیمه کې پاتې شو تعلیم هم نیمه کې پاتې شوق شته دونه زیات شوق دی زموږ تعلیم سره ډېر زیات شوق دی دا رور د لا خرچې برابرولی شي دا غریب خرچې برابر کړي که موږ له تعلیم زور برداشت کړي اوس په علاجونه اوسو کې علاجونه اوسو ټول دا خور دې ماته کنډه ما دا مور دې او جی تاسو وایي زموږ تعلیم زما تره د لاسه زما پلار د لاسه او زما د تره بچو د دې ترو زامن د لاسه خراب شو دوی ته وایي چې په خپل دغه لوریانو باندې نه ده کړی په موږ هم ولې خراب کړو داسې وجه څه کیدی شي لکه داسې خلک هم دغه تپوس کوي څنګه چې د مشر خور دوی وي وجه دا چې موږ په ورکوټوال نه په دې وال ورڅه کې راغټ شو د پلار وال هر څه هم برداشت کول نو بس ته موږ خو غټ شو اوس خو د ترونو بچو د ترګانو د ماماګانو وال خو اوس نشو برداشت کولی پلار دې څه نشه کوي ولې او نشه هم کوي چرس هم څکي چې چرس ورسره نه وي بس سم بد دغه کې وي بس کله وي مال چرس راکوي ګولۍ هم اچوي سمې تیزې تیزې ګولۍ اچوي نشه کوي او د دې یو ورور دی که نه نو لکه ستاسو ژوند څنګه تېرېږي بالکل بد تېرېږي لکه دا اوس چې ورور دی وایي چې غریبي ده درې نیم لکه قرضدار یم نو ورکولی شي نشي ورکولی موږ ته وایي چې موږ ته انصاف میلاو شو دوی ولې کولیام ګرځي کولو ګرځي ولې کولو ګرځي کو انصاف جي ګرانو کتونکو په پیسو میلاویږي هغه هېڅ هم نشته دي د دې رور غریبۍ ته څنګه ګوري دې ته چې مونږ ګورو مونږ وایو چې اوس څه وکړو الله دې موږ له دومره وس او طاقت راکړي چې مونږ خپل هر څه برابر کړو او مونږ دغه کړو الله دې زما مشر ماما له ډېره تېره ورکړي چې مونږ سره دومره ولاړ دی او لا درېږي الله دې هغه له ډېره تېره ورکړي ډېر خلک خو دا وایي چې زه دې ویزې له به ورکړم او دا بار یې ولېږم نو بیا به لکه زه کتونکو ته وایم چې دې خویندو به لکه بیا څوک وي دا یو ورور دی او د دې مور دا غېږه پرې راټوله ده ډېر خلک داسې ډیمانډ کوي او جی ډېر خلک راته وایي ویزه درته کوم او یو شی او بل شی جي مونږ ورته وایي چې څه امداد کوئ دلته راته وکړئ پوه شو جي چې زه د خپلې مور او خویندو سره یم لکه دوی نه زه خوا دې خوا تللی نه شم جي د ظالمانو هېڅ پته نه لګي جي قصب څه کولی شي کسب جي کسب خو مې د وړوکوال نه څه نه دی زده جي بس مزدوري دې کړې ټاټکي مزدوري مې کړې جي منډۍ کې مې لوډینګ کړی دی جي او بس خپله سیلمیني به مې کوله جي صحیح او جي ګرانو کتونکو دا د دوی د موبایل نمبر دی 0318 96000698 0318 96000698 هغه خلک پې چې کوم دی دوی را پاسوه هغه خلک چې کوم دی نو په دې باندې کالو کې چې د دوی سره امداد کوي بې ځایه تنګولو نه اجتناب وکړي او دا ډېر ځپلې شوي دي دا غوره دی نه چې امداد له راغلي دي یا دوی غوره د انصاف مطالبه کوي خو بیا دا یو کس دی ګټه وټه دا یو ده او دا خویندې دي څلور او دا بوډۍ مور ده او پالج هم وخلې ده او ټوله ماته کنډه مرسوې جی زه دا منم چې د ښځې خاوند جنګ راځي د پلار کور کې جنګ راځي د باچا په کور کې هم جنګ راځي
خو ښځې خاوند چې راشي ختم شي دا بهرنه په کیسه کار دی او تا ته یم لکه تا څه چیز شوي دي ما سره ستا د لاس شوي ته تکړه شه درنو بچو له خو یو ډبه کړه یا ښځې یو ډبه کړه د شته ورولې څه پرېږدي او که نه پرېږدي نو تاسو نه د دې ډېرونه دونه همت ورکړه چې خپل کور باندې راته نه کړه ستا په لور جامې شلولې ستا لوی مټ له وویل دې مټ له وویلم ستا مخامخ نو داسې ستا لاس شوي دي الله ستون وکړي څونه چې موږ سره کړي نور به هېڅ هم نه یم ټولو سره الله ما سره مړه کړي الله دون وکړي څونه چې ما سره کړي زما ورور غریب دی موږ له خټې له راکړي موږ دا رود درمنه تاڼو کچرو له راکړي چې څه شوي دي لیکت هم د لاسه شوي دي د رونو خویندو الله لمسې وړي مارته چا لمسې پسې مزه او زه پلار ته دا وایم چې اوسه پورې څه شوي دي ستا په دغه شوي دي زما ترګانو چې تا ته څه ویلي دي تا د هغوی منلي دي او کړي دي کور یې در باندې روان کو او روانېږي بس دی نور اوس سم نه کېږي او کونه کې به د لته درکوي ګوره چې بیا ستا کم حالات وي او چې کم دی دی موږ پرې ډېر خوشحال یو الله دې بدترین حالات که چې څنګه مونږ در په در لوغړی الله دې داسې ولوغړه به چې څنګه دې مونږ ولوغړولو ګرانو کتونکو داسې ډېرې خبرې چې دوی خانداني خبرې دي زه تصادم نه غواړم خو دې وخت کې د دوی دا ژوند چې کوم دی دا ډېر د سختو سره دی ډېر د کړمو سره دی د ناخرو سره دی بیا هم د خدای دغه د دوی د ماما له زه هم ورته دوا کوم چې یاره ځای ورکړی بهرحال موږ سره کورونه هم شته موږ سره زین هم شته داسې ډېرو خلکو له موږ پنۍ ورکړي دغې نه به هم نه پاتې کېږي څنګه هم چې وکیل ورکړی دی په الله دې کړي چې دوی دا کور روغ شي او د دوی په سر باندې لاس کېښودی شي خو چې کله کور نه روغېږي نو بیا په آرام سره چې کوم دی نو خبره د کلي مشرانو له رشته دارانو له دې کې رامنځته کېدل پکار دي دا مسله چې کومه ده د حل په لا بوتلل دي خو اوس زه شتمنو خلکو ته اپیل کوم چې ما کوم نمبر ووي نو خو دا رور دا بچي دا په خپلو خپو درېږي نو هېڅ چاته اجت نشته نه بیا دا ګیلې شکوې دا اوس یو غریبي ده چې در په در ګرځي کله یو خوا کله بل خو بیا ورته انصاف هم نه میلاویږي څنګه چې دی وایي چې ځان وسوځوم خو څوکمه خو الله دې داسې نه کوي الله دې داسې وخت نه راولي زما کتونکي به انشاءالله تا په خپلو خپو درئ تا به مالاماله کوي تا به د خپل کاروبار مالک کوي او ته به د دې خویندو سهاره جوړېږي انشاءالله او د ستا دا خویندې چې کوم دی نو دا به تعلیم یافته کېږي مزید هم ښه تعلیمونه یې کړي دي خو مخکې دوی ته موقع میلاو شوه نو دا سبا له خپل جاب هم کولی شي او د خپل دغه رور او دغه مور دغه خصمانه خو هم کولی شي ضرور ورسره مدد